ماته وی چې ته غلط کارونه کوه د پردو سړو سره پارټیانې به کې چې ما به دا چلنه نه کول دوی به زه ووهلم زما لورونو زما اندرور او زما خاوند چې دی هغه نشته هغه چې دی څلورمه میاشت کېږي هغه په خطر کې دی هغه ته پته نه وه نو دو زه بیا ووهلم ډېره زیاته به وټکولم بیا چې دی ونه شو نو په وهلو چې نه کېده نو دوی بیا ولګېد زما ویښته یې کتل دی باقاعده دا زما ویښته دي زمانی وخته کټ کتونکو تاسو دا ویډیو کتلا چې دا خورکې سوی چې ما سره کم ظلم په کور کې روان دی چې ما سره په کور کې دا ظلم روان دی چې ما ته و چې ته غلط کار کوه بیا ور سره دا کته دا کار نه کینو مونږ به تا و هو او ټکو بدی هر یو کس په د کور راضی او خپل خوا به خی نو دا زه حیران دی ته ما چې دی به بهر وځي چې د دې خوراکۍ سره کوم ظلم کېږي که نه دی به بهر راوځي او دی به برید ته وایي چې یاره زه پښتون یم او زه خو ډېره غټه پښتو کې پروت یم او دلته د کور کې دا کارونه شروع کړي دي نو ته ځان ته په کومه خوله باندې پښتون وې ته حیران دی ته ما ته چې په دې خوراکۍ باندې دا کوم غلط کار کې ته چې په دې خوراکۍ باندې دا کوم ظلم کې او بیا بهر ته راوځي او خپېم دربې او ورسره دا چې برید هم تاوې چېره زه پښتون یم ته په کومو خبرو باندې پښتون یې تا خو د خوراکۍ ژوند تباه کړ ما سره دا ظلم کېږي او ظلم راسره دومره ډېر ظلم وشو چې زما نه یې ویښته کټ کړل د دغه خوراکۍ سره دومره ظلم روان دی تاسو دا کار دومره ډیر ښه دی دا کار کې دومره ډیر زیات ثواب دی چې که ته دا کار نه کوې نو مونږ به تا وښو ټکو به دې پورې چې ښته یې دله کټ کړل هسې هغه خلکو ته وایم چې څوک په دې خوراکۍ باندې په دغه کور کې دا غلط کار کوي او بیا ورته وایي چې یاره که ته دا کار نه کوې نو وهل ټکول به هم خوري او ورسره دا چې دا سر ویښته به دې هم کټ کېږي خوراکۍ ته بار بار وینا کېږي چې یاره ته به دا غلط کار کوې نو هغه خوراکۍ مجبوره کړې ده په وهلو باندې د هغې شرمن ویسته او ورسره دا چې ویښتې یې له هم کټ کړل نو هغه خلکو ته وایم چې تاسو د کورونو نه راوځئ که نه نو برید مه تاووئ بیا هغه زنانو ته وایم چې کوم به د دغه کور نه بهر ته وځي او دا کار به په دې خور باندې کوي او بیا به د چا کره ځي او د چا که به مېلمستیا کوي وایي به چې مونږ خو داسې ښه خلک یي نو والله که تاسو ښه خلک یې تاسو په کومه ژبه باندې تاسو ځان ته ښه خلک وایي او زه هغه کس ته وایم چې څوک په دې خوراکۍ باندې په کور کې دغه غلط کار کوي او ته راوځي او ته برید تاوې چې یاره زه خو ډېر ښه سړی یم او زه خو ډېر اوچت پښتون یم ته پښتون نه یې تره دلګانو دلی تره خنځیرانو خنځیرې دا په دې خوراکۍ باندې چې کوم ظلم شروع دی مونږ قسم مې په خدای کنه د پیسو دپاره د دنیا دپاره مونږ الله او رسول پریښی دی د پیسو دپاره مونږ قرآن پریښی دی مونږ دنیا دومره لیونې کړي چې مونږه د پیسو دپاره خپل عزتونه نیلام کړل دا اوس دا خوراکۍ په دې کور کې ناسته ده د دې څوک نشته د دې د فریاد څوک نشته د دې د آواز څوک نشته د دې د آواز د بابولو کوشش په کېږي خو د دې د آواز د اوچتولو کوشش په نه کېږي دې ته به باقاعده وال ورکړی کېږي ورسره دا چې ویښتې ته کټ کړل سار له به ته دا سر هم کټاکي هغه خوراکۍ په دغه ویډیو باندې راشي دنیا ته دا خپل فریاد کیږي بیا پکې داسې خلک شته چې یاره ته ولې په دې ویډیو رالی او تا خو ډېر بد وکړه او تا خو دا وکړه نو مشهور بچیا چې دا په ویډیو نه راځي دا چې دې موبایل ته نه کینی نو کوم خوا به ځي انصاف خو نشته چې څوک انصاف ورکړي په کور کې ورسره دغه ظلم روان دی دلته چې بهر خپل آواز نه اوچتوي نو آواز دپاره به څوک به ورځي څوک به د آواز دپاره ورځي چې د دې خوراکۍ د آواز اوچت کړم او د دې نه خبر څوک څه دي نو هغې خپل آواز اوچت کړ زموږ مخې ته یې کېښود خو د هغه کورنۍ دپاره دا ډېر د شرم مقام دی د هغه کورنۍ دپاره دا د هغوی د عزت نیلامي ده چې ته به راوځي او ته به بهر برید تاوې او ته چې په دې خور باندې ناکم کار کوې چې زه پښتون یم نو په دغې خبرو باندې ته پښتون نه یې هغه خوراکۍ ته م وایم چې څوک به په دغه کور کې دا به د دې خبرو باقاعده ذمهواره وي چې په دې خوراکۍ باندې به دغه غلط کار کوي او هغه به هم په کورونو کې ګرځي چې مونږ خو ډېر حیا او پردهدار یې نه دلته نه ته حیا او پردهدار یې دلته نه ته برید تا وویلی شي چې زه پښتون یم ځکه چې تا په خوراکۍ باندې غلط کار شروع کړی دی تا یو دوه روپو دپاره د خوراکۍ عزت نیلام کړ چې د هغې خاوند نشته هغوی د مارونه نشته باقی د فریاد کوي خو د فریاد دپاره د آواز د اوچتولو دپاره څوک شته دلته خو که مونږ یو دوه خبرې وکړو نو بیا پکې داسې مشروع شته دی چې سوځي
ډیر زیات سوځي نو چې هغه راپاس هیروره بس نور څه غوسه نشته خو زما د ملګري خبره په 175 یا په 100 روپۍ به پیکیج کړی یو کمنټس په وکړي غلطه نو په کمنټسونو خو والله که زما حوصله تاسو خرابه کوي تاسو ته دا پته شته په کمنټس زما بالکل حوصله نه خرابیږي او ما تاسو ته باقاعده ویلي چې دا چې دې باندې د پښتون او ورسره د مسلمان نوم په دې باندې پروت دی که نه زه به د هغې اواز هم اوچتوم زه به هغې سره ودرېږم هم زه به هغې سره ډونیشن هم کوم خپل خپل د چا نه غواړم نه خپل ډونیشن به ورسره کوم خلک داسې حد ته رسېدلي که نه چې بله ورځ یو جومات و او هغه باقاعده راپرېوتې و او د هغې دپاره چې ما کله اواز اوچت کړه نو مړه قسم دی که چا به دام ویلي چې رکه تا خو څه جومات یاد کړی یا دې د الله کور یاد کړی یا دې څه ویلي دي یا د الله قرآن دې یاد کړی یا دې خپل پیغمبر یاد کړی دا خبرې ټولې تاسو هیرې کړي دي تاسو دنیا دومره راکینچ کړي یې ځان ته چې تاسو پیسو دومره راکینچ کړي یې ځان ته چې تاسو نه الله رسول قرآن حدیث خپل دین هر څه دنه هیر دي تاسو نه دام هیر دي چې دا یو علم انسان دی د پټکې چولی دی دا دل الله پاک یو مرتبه ورکړې ده هغه هم تا پرې نه خو تا هغه ته کنځلې کوي تا هغه ته بدرد وې تا هغه ته نومونه اخلي غلط تا ته پته ده چې زما بچي ته دا سړی قرآن ښیي تا ته پته ده چې دا سړی ما ته د مونځ طور طریقې ښیي نو ته بیا په کومه خوله باندې هغه ته کنځل کوې ته په کومه خوله باندې هغه ته رد بد وې ته په کومه خوله باندې هغه پسې ودرېږي وروسته پسې جمع کې بیا هغه قرت کې نو الله دې ستاسو د ټولو په حال باندې زمونږ په حال باندې الله پکرام وکړي خو یار دغه د خورکۍ الفاظ ستاسو مخې ته کېښودل انصاف غوښتل دي نو الله دې وکړي چې دغه خورکۍ ته انصاف ملاو شي او دغه خلک پوه شي الله ورته هدایت وکړي او که هدایت به ورته نه کېږي نو الله دې تبه و برباد کړي چرې هم داسې څوک نه پیدا کوي چې هغه زما په یو خورکۍ باندې غلط کار کوي په دنیا کې یو څو روپو دپاره ډېره د شرم خبره ده دې سره خپل ورور ماجد علي صاحب یې له ورکړي اجازت په لوی الله هم سپارم الله خام